السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هر هغه ښځه چې د میړه څخه طلاق وغواړي بې له ضرورت پر دې باندې د جنت بوی حرام دی. او ضرورت به هم در وښیم چې په کوم صورت کې د میړه څخه باید ښځه طلاق وغواړي. او دا چې اوس په خارج کې دا بعضې ښځې پر چایو باندې د میړه سره خواباده سي یا میړه ورته بازار ته مه وځه پارکو ته مه وځه دا چابکه وځغلېږي و محکمې ته وایي ما ته طلاق راکړه. یا اوس دا اسلامي هېوادو کې هم د ازادي چې راغله د دیموکراسي دا چمونه ډېر سوي دي. بس ښځه نه غواړي چې د میړه سره باره ژوند تېر کړي ځي بل میړه کوي. یو ښځه چې د خاوند په نکاح باندې سوله بې د شرعي عذر سیوا د میړه څخه طلاق غوښتل دا معنا ورکوي چې زه جنت نه غواړم. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي فحرام علیها حرام دی پر دغه ښځې باندې راحت الجنه هغه د جنت بوی ور باندې حرام دی. یعنې جنت خو نه تلای د جنت بوی هم نسي تلپزه کولی. حدیث سنن ابي داود جلد اول صفحه 303 رقم د حدیث 2226 کې روایت کړی دی. او دغه رنګه سنن ترمذي او مسند احمد او مشکات المصابیح. علماء کرام وایي هغه سبب هغه ضرورت د حاجت چشتي چې د میړه څخه ښځه په طلاق یا په خلا ځان خلاص کړي هغه چې عدم اقامت حدود الله تعالی چې هغه حدود د الله جل جلاله نشي سره عملي کولی. حدود د الله جل جلاله چیستي مثلا میړه ښځې ته پردي خلک راولي یا میړه ښځه په کبیره ګناه باندې مجبوره کوي یا میړه ښځه غلط استعمالوي یا میړه د ښځې سره د شا لخوا بدفعلي کوي یا نور کبیره ګناهونه کوي. په دغو صورتو کې ښځه کولی شي چې میړه څخه طلب وکړي یا میړه نفقه نه ور برابروي یا میړه نه ورځي. په 4 میاشتې کې میړه باندې ښځه حق لري چې جماع به ورسره کوي. 4 میاشتې را دې خوا ته د ښځې حق پر میړه باندې نشته. په 4 میاشتې کې دا حق لري چې د میړه څخه طلب د جماع وکړي. د ښځې حقوق چیش دي؟ دار سکنا ده هغه د پرېوتلو خونه او لباس خوراک او 4 میاشتې کې جماع. او دا چې اوس بعضې ښځې پر موبایل سره د میړه سره خوابدي سي بعضې ښځې هغه پر یو بل داسې عادي شي باندې د میړه سره خوابدي سي باره ځي عدالت ته یا ځي محکمې ته یا ځي ځان طلاق کوي. دغه ښځې نو قصدا د الله جل جلاله د عظیم رحمت څخه چې جنت دی ځان محرومه کوي. دغه د دنیا ژوند محترمینو د دې دپاره دی یو امتحان دی یو ابتلا ده چې جنت ورپکښې وګټو. ښځې چې میړه وکړي د میړه اطاعت به کوي په روا کې د په روا کار وکړي به د میړه په قول کوي د میړه خدمت به کوي میړه به خوشحاله ساتي. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که دا په ډوډۍ ناسته وه میړه ورته ویل زما ضرورت دی زه خپل ضرورت ادا کوم دا به ډوډۍ پرېږدي ورسره ولاړېږي به. که ښځه دا ځای وپېژني چې میړه زما دپاره دوژخ جنت دی بیا هېڅ کله طلاق د میړه څخه نه غواړي. او دا چې اوس ښځې دي بس میړه به د ځان زوی کوي میړه به د ځان غلام کوي میړه څخه به خر جوړوي د میړه څخه به یو دی شی جوړوي لکه د لاس دسمال. وایي زما او ستا نو څه فرق دی؟ فرق ډېر فرق شته. الله فرق کړی دی موږ تر الله نه یې زورور. الله ښځې ته هم حقوق ورکړي دي نارینه ته هم حقوق ورکړي دي. او دا چې نن د غربو د شرقو د کفارو قوانین دي د یهودو د نسواراو قوانین دي هغه ښځې دومره مختاره کوي دومره یې دغه کوي چې بس ستا دا میړه نه سو خوښ هغه طلاق ته طلاق ښځه طلاق نه شي ورکولی. ښځه که هم میړه د ښځې سره ګزاره نه کوي شرعي حدود د الله جل جلاله احکام په مابینځ کې تر پښو لاندې کېږي ښځه به بیا ځي هغه مسلمان قاضي ته چې زما میړه په ما زنا کوي زما میړه له ما سره مثلا د شا لخوا بدفعلي کوي زما میړه ما لمانځه ته نه پرېږدي زما میړه ما مثلا قرآن تلاوت ته نه پرېږدي زما میړه نور بد کارونه کوي نور بد کارونه را سره کوي. قاضي به د دواړو څه پوښتنه کوي بیا به قاضي د دې په مابینځ کې فسخه کوي. او اوس نو داسې ښځې شته
بیخي پر یوه عادي خبره باندې یې د مېړه څخه طلاق اخیستی دی. دغه ښځه که بیا بل مېړه وکړي هم د الله په لعنت کې ککړه ده، د الله په غضب کې ککړه ده. بعضې ښځې داسې وي مېړه یې مسافر وي، هغه خوارکۍ په مسافري دغه که نه راځي نو ما ته طلاق راکړه. ولې مو له ځانو څخه لیونیان جوړ کړي دي چې مړه سئ، که هر څو مغروره یاست، که هر څو کبرجن یاست، که هر څو سرکشه یاست، چې مړه سئ بیا به پښیمانتیا کوئ، بیا نه د دنیا عزت، نه د دنیا روپۍ، نه د دنیا حکومتونه په شا درځي. صرف هلته به ستاسو سره الله هغه معامله کوي چې ستا په ژوند کې څنګه معامله کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که سجده کېدلی انسان ته زما په دین او په شریعت کې ما به ښځې امر کړی وای چې خاوند و مېړه ته سجده وکړي. سبحان الله سبحان الله. که ښځه په دغه ځای پوه سي چې مېړه څومره حق لري، والله العظیم که په ټول وخت بیا ښځه مېړه ته سترګې ورپورته کړي. مېړه جنت دی هم دوزخ دی. ولې دی کوئ؟ فتح القدیر جلد 3 صفحه 443 هغه وایي که د الله دین نه سره کېدی په نارواو کې سره ولیدل بیا نو ښځه حق لري. او دا که پر موبایلو یا نور د کور پر کارو باندې د دې طبیعت خراب شي وایي زه طلاق غواړم، په دغو صورتو کې دا خپل ځان پر جنت باندې حرام ګرځي، ځان اهل د دوزخ ګرځي. نور هیڅ مشکل نشته. والسلام علیکم.